بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو لیدونکو اوریدونکو ګرانو هیوادوالو سلامونه احترامات مې ومنئ. نن هم د مارچ کال 2018 چې د دوشنبې ورځ سره سمون خوري ستاسې خدمت کې حاضر یم. نن د روژې مبارکې شلمه ورځ ده، دویمه عشره په ختمېدو ده او د آخري عشرې د مغفرت ته داخلیږو. انشاءالله دا به د الله تعالی موږ تاسو د ټولو د ګناهونو د مغفرت ورځې وګرځي او اسلامي نړۍ باندې د الله خپل خاص رحم وکړي، ځکه چې په مشکل تاریخي وخت کې قرار لري. د نن ورځې په برنامه کې زما د افغانستان موضوع او همدارنګه نړیوالو موضوعاتو کې چې نوي حالات خواته خبرې روانې دي او مشکل حالات خواته روانې دي، په دې باندې به یو درغنده نظر ولرم. د افغانستان او پاکستان ترمنځ سرحدي د مرزي شخړه روانه ده. تاسو ته معلومه ده چې په ډیورند کرښې باندې جنگ وسم ادامه لري، دواړو خواته بریدونه کیږي. اسلامي امارت برلاسي پیدا کړی دی. زموږ تاسو الحمدلله اوس بریدونه د پاکستان اخواته شروع شوي دي. د میزایلونو د راتګ خبرې وشولې. اوس یو تازه خبر دا دی چې روسانو افغانستان ته د کنکورس په نامه میزایل چې دي دا ورکړي دي او د عین حال کې د په خیبر دغه کې به د نوي عملیات په رسمي توګه د حکومت د پاکستان په مقابل کې به شروع کیږي او همدارنګه روسیې د افغانستان د دریځ په مقابل د پاکستان کې حمایت کړی دی. سره دی چې الته تهمت ویل چې په افغانستان کې ترهګران زیات شوي دي، دا دي، خو بیا هم اوس حمایت کړی دی او په دې بابت کې دا په سیمه ییز دریځ کې یو ښه بدلون دی. راځم په نړیوالو موضوعاتو ته. تاسو معلومه ده چې د ایران او د اسرائیلو د امریکې جګړه ورځ تر بله خپل شکلونه بدلی، ځکه چې ایران یا اسلامي نړۍ د داسې یو مکار دښمن سره مخ دی چې د هغه نه پیغمبر د خدای صلی الله علیه وسلم هم دغه کو چې دی ډېره شیطاني چهره لري یهودان، او د دوی سره دوی نه ډډه کول پکار دي، ځکه چې دوی په جنګ کې په هر مرحله کې دوی د هیڅ شي باندې دریغ نه کوي. اوس موږ تاسو ګورو چې پرون ما تاسو خپل په برنامه کې ویلو چې د په نامه د قیشم جزیرې چې هلته د اوبو پاکولو دی چې د مالګه تیل لرکي اوبه صفا کوي خلکو ته ورکوي، ډیسالینیشن مرکز باندې برید شوی و. نن اسرائیلي ورځپاڼو دا په ډېر شاسورخۍ سره نشر کړی و چې او خوشحالي اظهار کړی و، جشن غونډې کړی و چې د امارات متحده عربي پر ایران باندې برید وکړ. د شیخ د خوانه د امارات متحده عربي د شیخان د خوانه دفعتاً عکس العمل راغی او اسرائیل ته دغه وکړ چې دا کار موږ نه دی کړی، دا جدا داسې برادوي او په همدې اخبارونو کې به بیرته لیکي چې دا کار امارات متحده عربي نه دی کړی او همداسې مو وشوله. په اخبارونو کې دا دوباره نشر شول، کلیپونه ما سره موجود دي چې بیرته نشر شو او دا خبر هغې واصله امارات متحده عربي ورته ویل چې ما پر ایران باندې برید نه دی کړی. یعنې د دوی کوشش دا دی چې عربي ملکونه په یو رقم باید د ایران باندې برید وکړي او دا جنگ خپل نوعیت بدل کړي. بل تاسو دا معلومه ده چې پرون اسرائیل په ایران کې په پټرولو په ذخیرو باندې حمله کړې وه او په دې پټرولو ذخیرو باندې داسې یو ماده استعمال کړې ده، داسې یو کیمیاوي مواد استعمال کړي دي چې هغه کله د پټرول دود وکړي، دا دود یې راجګ شي، یو ماده دا دود کیږي، بله ماده چې دوی هغه استعمال کړي دا دواړه سره یو ځای کیږي، په نامه د تیزاب یو دغه جوړوي، اسید رین ورته وایي، باران د تیزاب یا د تیزابي باران د دې نه جوړیږي او کله چې دا باران قطرې په انسانانو ولیږي د انسانانو وجود داسې کیږي لکه اور چې واخلي سوځي او دوی دغه کار په دغه مرکز دغه کړی دی، تصفیه د پټرولو د ایران باندې او د دنه چې هغه تور دود اوچت شوی و، د هغه تور دود په نتیجه کې باران وشو او دغه باران په خلکو چا باندې چې دا باران ولیدلی دی د هغې په یو جلدي مشکل او عذاب سره مخ کړي دي او که چیرته دا فضا نه تنفس کی څوک
دا شش ته ځي که شش ته چې ځي هلته دا رقم ته عکس العمل ښکاره کوي ځکه وینې ته ځي د وینې کې دا په سکتې دماغي باندې مبدلیږي او خلک وژني. نو دی اوس لګیا دی د کیمیاوي موادو خواته یې مخه راوړې ده او دا کار اسرائیلیانو کړی دی. فکر کوم چې یا به یې امریکایانو سره په دې مشوره کړي یا به نه کړي، خو دا کار دوی کړی دی او دغه استعمال کړی دی او اوس یعنی جنگ یو دا ښکاره په دې واضح معلومیږي کله چې زه تاسو وایم چې ایران بره لاس پیدا کړی دی، اسرائیلیان په ماته کې دي، امریکایان په ماته کې دي، په چغې او پغې د هغې ډېرې دي، خو په اصل کې ایرانیانو میدان ته ننوړی دی او د هغې د مات سره مخ شوي دي. اوس د دې نه بعد بل خطر چې دی هغه دا دی چې دی ایران ته وایي چې کاملا تسلیم شه، که تسلیم نشي نو عواقب به ښه نه دا هغه مرحله ده چې په دویم نړیوال جنګ کې تاسو یاد شئ چې دی جاپان ته وویل چې تسلیم شه، که تسلیم نشي عواقب به دې خرابي. بیا په ناګاساکي او هیروشیما باندې دوی بمونه واچول، بیا جاپان مجبور شو تسلیم شو او عین ګواښ جرمني ته کړی و که جرمني ته تسلیم نشي نو موږ په تا باندې اتم بم به اچو. نو په دې اساس باندې بیا جرمني هم پس له هغې نه چې هټلر ځان ووژنه بیا دوی کاملا تسلیم شول او امریکایانو آلمان په دوه حصو شو، آلمان شرقي او غربي باندې دوی سره تقسیم کړ، شرق خواته لاړ څه غرب خواته. اوس دغه پیشبینیګانې کېږي چې دوی لګیا دي ایران ته، ځکه چې دوی ایران سره لوبه بایللې ده. دا خبره زه نه کوم، دا د امریکا خپله سیاسي مفکرین کوي، هغه کسان چې هلته په حساب په سیاسي امورو باندې بحث کوي، لکه سایمن صاحب ډاګلس مک ګریګور وایي چې زمونږ ډېر تصورات او زمونږ ډېرې خبرې دروغ ووتلې، مونږ برنامه نه درلودله، اسرائیل وجود فعلا په خطر کې دی، د ده لپاره چې مونږ د هغې سره کمې وعدې یا خبرې سره کړې وي هغه ټول دروغ وتلې، مونږ پروګرام نه و جوړ کړی نه دی. او دا هم وایي چې دا اول ځل دی په تاریخ کې چې مونږ جنګ ته ځو بدون د برنامې نه ځو. معمولا دی وایي چې مونږ هر جنګ ته تللی سو، مونږ ABC 3 مرحلې جنگ دام تعیین کړي دي، که اوله ناکامه شي دویمه به هم صحیح، که دویم ناکام شي دریمه هم صحیح، او څلورم مرحله کې که درې مرحلې ناکامیږي د بیرون وتلو د بیرته وتلو د جنګ نه لاره به زموږ صحیح. دی وایي چې دا ځل ټرمپ بدون د برنامې نه تللی دی، د نه پروګرام جوړ کړی دی او نه د بیرون وتلو کوم لاره لري او دی سخت په دام کې نښتی دی. دی دا هم وایي چې ایران د یو برنامې لاندې جنگ شروع کړی دی، ایران خپل پروګرام ډېر ښه تطبیق کړی دی. ایران اوله کې د خپل هغه پخواني زړو میزایلونو نه کار واخیسته، د هغې په ذریعه باندې زمونږ مراکز په شرق الاوسط کې ټول ووهل، زمونږ د بحري قواو مرکز ففت فلیټ دغه په بحرین کې ووهه، زمونږ میدان هوایي د قواو مرکز په العدید کې راته ووهه، زمونږ رادارونه چې مونږ د هغې نه کومک اخیسته لپاره د میزایلونو او د لیږلو او د راتللو د هغې د مخه نیولو انټرسپټ کولو، هغه یې راته په عمان کې په امارات متحده عربي کې په بحرین کې او په قطر کې ووهل. همدارنګې زمونږ د ابراهام لینکن کښتۍ راته ووهله. دغه ټول دی دویمه مرحله د دوی، د اوله مرحله د دوی دا پوره شوله. ډېر معذرت غواړم. دویمه مرحله وی دا وه چې دوی په اسرائیلو کې زمونږ قوي ترین میزایل او د دستګاهګانې چې وې چې د ټاټ او د پیټرایټ وې هغه یې راته دغه کړلې، تضعیفه کړې، له منځه یې ویوړلې، دفاعي سیستم هلته هم ختم شو، 80% ټاټ مصرف شوي دي، 50% پیټرایټ مصرف شوي دي، دستګاهګانې وهل شوي دي. اوس ایران په دریمه مرحله کې خپل داخل شوی دی او په دې دریمه مرحله کې دی لګیا دی د اصلي میزایلونو خپل کار اخلي، لکه پرونې چې د فتح 2 فتح 4 همدارنګې خیبر شکن 4 یا خیبر شکن 4 چې دی د دنې کار واخیسته او دا هغه میزایلونه دي چې دا د ځمکې لاندې 100 فوټه لاندې ننوځي، یعنی 15 متره ځمکه کې ننوځي، بنګر بسترونه ماتوي، دا هغه قوي میزایلونه دي او دا د 15 ماکه د دې سرعت دی. یو د 15 ماکه سرعت معنا دا ده چې د فی ساعت 11,500 کیلومتره سرعت لري، په دې سرعت سره دا ځي.
نو دا د امریکایان د مخې نیولې لپاره دغه نه لري، میزایل او راکټ نه لري مخنیوی وکړي، ځکه چې دوی تر 7 ماکه پورې دفاع کوي. دوی دا جوړ کړی 15 ماکه د ایرانیانو، بنان دا تللی شي خپل لاره سیرې کوي او هلته ځي او خپل اهداف وهي. په دې اساس دا غربي تحلیلګران دا وایي چې د ایران خپل یو پروګرام لاندې دا کړی دی. اوس ایران سوله نه کوي، اوس ایران به دا کوشش کوي چې د امریکا ټول مراکز په دې سیمه کې ووهل شي، امریکا خپې او لاسونه دلته مات شي او د امریکا د دې سیمې نه کاملا ووځي. په هغه صورت کې چې دا ووځي، اسرائیل یوازې شي، ایران به خپل برنامې او پروګرامونه په سیمه کې تطبیقوي. بیا په هغه به د دې خوښوي چې فرضاً په سوریه ځي، په عراق ځي، او دا ښکاره خبر ده چې کله یو قوت کامیابیږي او نور قوتونه ناکامیږي، دا دغه کېږي، دا تغییرات راځي. نو په دې اساس باندې اوس چې دی وایي دا ایران برتري پیدا کړې ده، د اسرائیل او د امریکا سره بله لاره نه شته. اوس اسرائیل په وچو هټکندو باندې لاس پورې کړی دی او اوس خلاف د قوانینو بین الدول ټول دا کوي، جنگي جنایاتو ته لاس اچولی دی. او تاسو معلوم دی په غزه کې 2 کاله دی جنگي جنایات وکړل او په بین المللي محکمه باندې چرت هم خراب نشو، کړي مې د ستا لاس اخلاص. اوس هم هماغه کار کوي، و داسې کیمیاوي مواد په ایران دغه کوي چې خلک په حساب یا سوځي یا دا کوي، ډېر منفي تاثیرات لري. د دې ترڅنګ ویل کېږي چې ممکن دا دی چې که ډونالد ټرمپ دا وګوري چې دی کاملا د ناکامۍ سره مخ دی او د ایران لاس بره دی او ایران د دوی خبرې ته نه کیني او هره ورځ نوي میزایلونه راوړي، خپل اهداف وهي او ورځ تر بله امریکا او اسرائیل ته دفاع کېږي، ممکن چې په آخره دقیقه کې دی پر دغې باندې ایران باندې اتومي حمله وکړي. او د دې اتومي حمله به په تهران باندې چې په یو ځل ایران ته دا وایي چې بس اوس خو دا کار مې در سره وکړ، اوس به کاملا تسلیمیږي او چې څه زه غواړم. آیا په هغه صورت کې به ایران تسلیم شي او که نه شي، دا بېله خبره ده. په عین حال کې اسرائیل بل پروګرام دا دی چې درګرده په امریکا باندې دا فشار اچي چې ته د هلته یو جزیره ده د ایران چې د کم از کم وایي چې 95% د ایران ټول د پټرولو تجارت د دغې جزیرې نه کېږي. او دا جزیرې نوم دی خارک جزیره. د خارک جزیرې کې د دې لوی ښار دی، اما یو جزیره ده وړوکې معذرت غواړم، ډېر وړوکې جزیره ده، خو د دې د ټولو پټرولو ریفاینري د تصفیې مراکز هملته دي، د هماغې نه پټرول دغه کېږي، نړۍ ته لیږي. او د دې جزیرې لپاره ډېر ځلې د رئیس جمهورانو د امریکا ته مشوره ورکړل شوې ده چې ته موږ لاړ شو دا جزیره ونیسو، خو رئیس جمهورانو دې ته تن نه دی ورکړی، دا کار یې نه دی کړی. په 1999 کې کله چې د خلیج جنګ و، د دې جزیرې د نیولو لپاره امریکایانو هڅه وکړله، دلته یې ډېر زیات بمبارد هم کړی دی، راکټونه یې هم دغه کړي دي او په دې باندې ډېر زیات حملې کړي دي، خو نیولې نه وه. اوس اسرائیل دا فشار لري په امریکا باندې چې ته حد اقل یو 20,000 قوا په دغې جزیره د خارک کې چې د ایران سره ډېره نږدې ده، د ایران جزیره ده چې ایران خاوره ده، دا ترېنه ونیسه او د دې ځینه جنګ په برالی د ایران د هغې نږدې نه شروع کړه او د دې ځینه به موږ دا کوو. خو بیرته تحلیلګران دا وایي چې آیا دا به دوی ته ممکنه وي چې دا کار دوی وکړي، لپاره دی چې څنګه ایران نور ځایونه وایي، خو په دې جزیرې ته که دی راغله خو لا نور هم وهي او دې وژنې به نور هم ډېرې زیاتې شي. خو په هر حال د اسرائیل پافشاري ده پر امریکا باندې، او تاسو ته معلومه ده چې دا دونه ګران فرزند دی د دوی چې په هر حالت کې د ده خبره مني او دا پروګرامونه دوی عملي کوي. وګورو چې آیا دا عملي کېږي یا دوی د اتوم بم خواته ځي د استعمال لپاره. خیر هلته اسرائیل او امریکا ایران ته د اتوم بم اخطار ورکوي، دلته دا بل فرزند دی. موږ او تاسو خواجه آصف پرون ما تاسو ته لیکلي وو چې خواجه آصف اخطار ورکړی که افغانستان زموږ خبره ونه مني موږ بم اتوم استعمالوو. دا ملکونه به خپل بم اتوم بم استعمال کړي، خو زه فکر کوم چې د ده باوجود هم دا زموږ ملکونه چې دي، افغانستان خلک او ایران خلک، دا به موږ د دې حالت نه انشاءالله وځو، موږ په دې حالت کې نه پاتې کیږو. او دا د دې بمونه دا په نور کار نه کوي، دی چې خدای تعالی څنګه په نورو برنامو کې دی ډېرې دسیسې وکړلې. دی وګورئ عربي نړۍ باندې په ترکیې حمله وکړله، په آذربایجان حمله وکړله، په سعودي حمله وکړله، حتی په انګلیس حمله وکړه چې هغې ټول د جنګ ته راکاږي. اما الله تعالی حکمت دا و چې
افشا یې کړل او د ایران موقف ثابت شو چې د ایران دا کار نه و کړی. دغه نړیوالې لوبې او لوی جنایتونه روان دي. همدارنګې ډونالډ ټرمپ د دغې د کورد په حصه کې چې ما تاسو ویلو زنګ یې وهلی او هغې ته یې ویلو چې جنګ کې را داخل شي، اوس انکار یې کړی دی. ویلي چې ما زنګ وهلی خو ما دوی ته نه ویلي جنګ ته را داخل شي، ما ورته ویلي چې جنګ ته را داخل نه شئ چې دا خطرناک دی تاسو ته. دا ویل کېږي دی په دې باندې د خبرو نه اوس اوښتی دی چې هلته ایرانیانو د کردانو دستې ګرفتاره کړلې او په هغې کې د موساد ایجنټان موجود وو، د اسرائیلي موساد کسانو هغه یې ژوندي نیولي دي، عکسونه یې ورته نشر کړي دي ایران. نو کله چې دی ګرفتاره شول، دا افشا شول او ایران وویل چې دی دا د کردو نه استفاده کوي په علیه د ایران، نو ډونالډ ټرمپ د خپل خبرې نه وګرځېد او انکار یې وکړ چې دا کار ما نه دی کړی او موږ بل چا نه دي غوښتلي چې جنګ ته دې راننوځي. د دې خبر نه خپل انکار وکړ. نو دارنګې حالات کړکېچن دي، ډېر مشکل حالات خواته روان دي او وګورو چې الله تعالی رضایت او دغه په څه کې دی. انشاءالله دا مبارزه به روانه وي، د حق و باطل جنګ دی، دا وخت ادامه پیدا کوي. په همدې هیله چې تاسو او د اسلامي نړۍ د الله تعالی خپل په حفظ امان کې وساتي. د روژې مبارکې میاشتې خدای په خیر تېره کړي. تر بل برنامې چې تاسو حضور ته حاضرېږم، تاسو په لوی پروردګار د عالمیانو سپارم. وما علینا الا البلاغ.